أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن به موږ لیکچر نمبر 3 سٹارټ کوو. صحیح ده. کوم چې زموږ سره یونټ نمبر 1 دی میټریسز ایکسرسایز 1.1 KPK بورډ. د دې پارت نمبر 1 چې دی موږ په تیرنۍ ویډیو کې اپلوډ کړو. هغه کوېسچن نمبر 1 2 3 4 5 وو. اوس په دې ایکسرسایز کې 6 نمبر کوېسچن او 7 نمبر کوېسچن پاتې شي. ټیک ده. دا باندې په نننۍ ویډیو کې موږ سال کوو. نو تاسو ویډیو سکیپ کوئ مو او ویډیو پوره ګورئ. صحیح ده. چې څه مسله درته پکې راځي تاسو په کمنټ باکس کې زما نه تپوس کولی شئ. صحیح شو. نو ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې ستاسو څه کوېسچن دی چې هغه مخې ته په اسانه راوځي. صحیح شو. نو دا کوېسچن یې موږ راکړلی. صحیح ده. کوېسچن نمبر 6 دا د ایکس پلس دا موږ یو میټریسز دا راکړلی یو میټریسز دا راکړلی. ټیک شو. وایي دا دواړه میټریسز په آپس کې د یو بل سره دي ایکول دي. تاسو یې چل کوئ. وایي فایند د ویلیو اف A B C and X Y and Z. ټیک ده. نو تاسو ما ویلي چې ایکول میټریکس څه ته وایي هغې باندې ما تاسو ته خبرې کړلې په هغه تېرنۍ ویډیو کې. ټیک ده. نو ایکول میټریکس موږ هغه ته وایو چې هغې زموږ سره آرډري سیم وي. صحیح شو. نو واقعي خبره چې دی موږ ته په دې بک کې ویل دي چې د دې آرډر سیم دی. صحیح ده. مطلب چې دا ایکول میټریکس مطلب د دې خبره ده چې د آرډر سیم دی. صحیح شو. او کریسپانډینګ ایلیمنټ به صحیح یو بل برابري. نو اوس به موږ د دې کوېسچن سالو کوو. صحیح شو. چې د کریسپانډینګ د ایکس پلس 3 نو په دې کې موږ تاسو A B C او X Y Z د دې د ویلیوګانې موږ پاینټ کوو. صحیح شو. نو دې خواځای کوئ. د ایکس پلس 3 کریسپانډینګ ایلیمنټ څه دی؟ دا 0 دی که نه. صحیح ده. نو موږ سره ایکس پاینټ کول دي. صحیح ده. نو دواړه طرف ته څه وکړه دا 3 زه ختموم. نو صحیح چل وکړه -3 ایډ کا. صحیح ده. سوري سبټریکټ کا. سبټریکټ -3 فرام both side. دا به څه شي x plus 3 minus 3 is equal to 0 minus 3 plus 0. صحیح ده. نو -3 او plus 3 ختم شو. x is equal to -3 plus 0 minus 3 راغی. صحیح شو. د x ویلیو زموږ سره پاینټ شوه. دغه شان ورپسې زموږ سره څه دی x plus 4 زموږ سره کریسپانډینګ ایلیمنټ څه دی؟ د دې کریسپانډینګ ایلیمنټ زموږ سره څه دی؟ 6 دی. نو x plus 4 is equal to 6. ټیک ده. نو اوس موږ څه چل کوو دا x موږ یوازې پاتې کوو. ټیک ده. او د دې دا ایلیمنټ موږ ختموو. صحیح ده. نو دواړه طرف ته څه چل وکړه دواړه طرف ته پلس 4 دی جو ماینس 4 څخه ایډ کړئ is equal to 6 minus 4. دا 4 د 4 سره ختم شو. 6 minus 4 نه څه راځي 2 راغی. ټیک ده. و زموږ سره بل څه دی 2y minus 7 دا زموږ سره د کریسپانډینګ ایلیمنټ زموږ سره څه دی 2y minus 7 کریسپانډینګ ایلیمنټ زموږ سره څه دی 3y minus 2. د دې ځای موږ د -7 ختمو. نو ایډ به کوم شي ایډ 7 both side. ټیک ده. 2y minus 7 plus 7 is equal to چې دې طرف ته مې ایډ کو هغه طرف ته مې ایډ کوم. صحیح شو. ایکویلیټي د په منځ کې. صحیح ده. نس 2 plus 7 مې څه کړلی ایډ کړلی. صحیح شو. نو 2y minus 7 plus 7 ختم شو is equal to 3y په خپل ځای plus 7 او minus 2 plus 5 راغی که نه. اوس د دې نه څه کومه چې د یو سایډ نه دا y ختم شي. صحیح شو. نو ایډ او سوري سبټریکټ 3y on both sides. صحیح ده. 2y minus 3y دې سایډ نه مې 3y سبټریکټ کو ځکه سبټریکټ کوم چې زموږ سره دا 2y ختم شي. صحیح شو. د دې یو سایډ نه سوري د دې سایډ نه زموږ سره څه شي دا 3y ختم شي یو طرف ته پاتې شي. نو زموږ سره د y ویلیو پاینټ شي. صحیح شو. 2y minus 3y 3y minus 3y plus 5 دا 3y د 3y سره ختم شو. صحیح شو. او 2y نه 3y لرګه څه راځي minus y is equal to 5. زموږ minus y نه دی پکار y نه دی پکار. صحیح ده. زموږ صرف سمپل y پکار دی. نو ډیوایډ بوث سایډ by -1 y minus 1 is equal to 5
minus 1 دا minus سره ختم شو y زموږ سره راغی دا minus دی خو خود minus پای پر راغی ټیک ده اوس ورپسې زموږ سره څه دی minus x د minus x corresponding دی ضرورت نشته صحیح شو اوس زموږ سره a value پوینټ کول دی صحیح ده a value پوینټ کول نو a minus y is equal to a minus y is equal to the corresponding element سره minus 3 دی minus 1 ختموم دوه سره تاسو کوم 1 8 کم صحیح ده a minus 1 plus 1 دې طرف ته 1 8 کو minus 3 plus 1 دې طرف ته 1 8 کو ټیک ده دا 1 1 ختم شو a is equal minus 3 plus 1 سره راځي minus 2 ټیک شو بل ورپسې څه ده بل ورپسې دی a minus 1 شو 0 ښه 2c plus 2 هم سره برابر دی څه شي د 0 صحیح شو دې جنا 2 ختمو 2c نو څه به وکړم سبټریکټ به کوم 2 د دوانه سایډ نه صحیح شو plus 2 minus 2 is equal to 0 minus 2 2 له 2 سره ختم شو 2c is equal to minus 2 صحیح ده اوس چې چل کوم دا 2 ختمو دوانه سایډ په سر ډیوایډ کوم په 2 2c divided by 2 is equal to minus 2 divided by c یوازې پاتې کوم زما میشن سره چې دا c یوازې پاتې شم 2 له 2 سره ختم شو صحیح ده او 2 1 دا 2 2 1 دا 2 صحیح ده نو c زموږ سره پاتې شو څه شي minus 1 پاتې شو کنه c ویلیوم پوینټ شو صحیح شو ټیک ده اوس ورپسې به زموږ سره څه ده د دې د الیمنټ شو صحیح شو اوس ورپسې څه ده b minus 3 زموږ سره corresponding څه ده b minus 3 corresponding زموږ سره ده 2b plus 4 2b plus 4 صحیح ده دې جنا دا 3 ختمو دوه طرف ته سب کوم 3 8 کا minus 3 plus 3 is equal to 2b plus 4 plus 3 شو کنه 3 میټ کو دوه دا 3 سره ختم شو b is equal to 2b او 4 او 3 سره راغی plus 7 راغی کنه او سبټریکټ 2b بس سبټریکټ کوم نو دې سیټ نه دا به ختم شي دلته به زم سره شي b minus 2b is equal to 2b minus 2b plus 7 دا دلته سره ختم شو b نو 2b لر کړو minus b پاتې شو کنه صحیح شو is equal to 7 هغه شان بیا په دغه ډیوایډ کا صحیح شو په 1 یا په ماینس کوله ملټیپلیکیشن کو جو b زم سره برابر شي نو minus 7 ټیک ده اوس ورپسې زموږ سره minus 21 د minus 21 زموږ سره corresponding دی او 0 د 0 دی صحیح شو ټیک ده کنه نو په دې کې زموږ سره دا ویلیو غانې پوینټ شو دا زموږ سره x پوینټ شو دا سوري دا زموږ سره z دی صحیح ده x پوینټ شو z پوینټ شو y پوینټ شو ټیک ده او a b c ویلیو غانې زموږ سره پوینټ شو په دې کوېشن کې زموږ سمیشن وو موږ ته وی چې مطلب تاسو څه کوي تاسو په کې x y z او د a b c ویلیو غانې څه کوي پوینټ کوي صحیح شو ها دا زموږ سره کوېشن نمبر 7 دی صحیح ده موږ د دقیق ایکسرسایز صحیح شو نو په دې کې موږ راکلي سالو د فالوینګ ایکویشن فار a b c d مطلب زموږ سره دا ایکویشن سال کوي صحیح شو دا زموږ سره دوه میټریکس راکلي صحیح شو دا په اپس کې دی بل سره دي ایکوال دي صحیح ده نو چې ایکوال دي نو موږ څنګه تاسو مې چې زموږ سره دوه میټریکس په منځ کې دوه نه پر سره ایکوال نه هغه موږ سره کریسپانډینګ ایکوال موږ سره کریسپانډینګ الیمنٹ مثالو ایکوال الو صحیح شو په دې کې زموږ سره ده a plus b زموږ سره برابر دی د چی شي -1 corresponding مطلب په دې میټریکس کې ته دې میټریکس په دې ځای باندې دا الیمنٹ د دې corresponding په دې بل میټریکس د دې د شان ځای کوم دی دا دی دا ماینس corresponding دی ته ټیک شو دې corresponding دا د دې corresponding دا د دې دا دی صحیح شو په دې کې موږ څه چلو کو دا موږ د دې ایکوال واغ صحیح شو چې دا موږ ایکوال واغ سو دې ته موږ سوې دې ته موږ ایکویشن نمبر 1 وی صحیح شو بل موږ راولو د دې corresponding element سره دا دی b plus 4 is equal to b plus c is equal to 4 دا زموږ د equation number 2 شو 2c plus d is equal to the corresponding element 8 صحیح شو دا زموږ سره equation number 3 شو 2a minus b is equal to 0 دا زموږ سره equation number 4 شو اوس په موږ دې ته وګورو ټیک ده
او کوم موږ څلور ایکویشن دي دین راوځي اوس په دې ایکویشنو ته موږ وګورو چې په دې کې څه د یو بل سره موږ اډ کولای شو لکه زموږ سره دا a + b = -1 دی د b + c دی b په دې کې دی b په دې کې دی د دوه د دې ساين پلس دی د پلس دی د معنی چې موږ په اپس کې یو بل سره کو سبټریکټ کو مطلب زموږ سره په یو کټ شي بل په پاین شي کنه ټیک ده ها نو موږ څنګه سبټریکټ وره subtract equation 2 from equation number 1 so equation number 2 زموږ سره b + c = 4 دی کنه equation number 1 سره سره a د a پاک کې نشته صحیح شو پلس b دی کنه نو کله چې موږ سبټریکشن کوو صحیح ده ها a plus b is equal to -1 دی ٹھیک ده کله چې موږ سبټریکشن کوو موږ ساينونه څه کوو چینج کوو دا زم سره a دی دا زم سره څه شي پلس a دا ماینس شي دا پلس دی دا ماینس شي دا ماینس دا پلس شي صحیح شو دا b او b ختم شو ماینس a پلس c زم سره راغی ټیک ده او دا زم سره راغی 1 او 4 5 راغی دې ته موږ ایکویشن څه وي دا زم سره پورا راغلی دې ته موږ ایکویشن نمبر 5 وایو صحیح شو و زم سره ایکویشن نمبر 3 څه دی 2c + d = 8 او دا بل سره 2m په دې دواړو کې زم سره d شته کنه دا پلس ته دا ماینس دا موږ د بل څه کو 8 کو صحیح شو نصیب 8 کو صحیح دی 8 equation number 3 and equation number 4 په موږ کو په اپس کې 8 کو زم سره equation number 3 سره 2c + d = 8 2a minus d شو کنه = 0 صحیح شو نو 8 کو نو 8 کولو کې بیا ساينونه چینج تکتا ضرورت نشته صحیح ده دا زم سره څه شي د d او d به ختم شي صحیح شو یو زم سره 2c پاتې شو پلس 2a پاتې شو = سره راغی 8 + 0 8 راغی صحیح شو دا زم سره ایکویشن نمبر 6 شو صحیح شو اوس په موږ څه چلو کو اوس په موږ د څه په دې کې دا ایکویشن یې ګور چې موږ د یو بل سره څه کو اډ اف سبټریکټ کو صحیح شو وزم سره یو ایکویشن نمبر 5 راغلی یو ایکویشن نمبر 6 راغلی دا د -a + 2c = 5 دا سره 2c + 5 مطلب دا به موږ موږ څه کو سبټریکټ کو صحیح شو دلته کې 2c دی دلته کې دا پلس 2c دا پلس 2c دی نو موږ څه کو دې کې موږ سبټریکشن وکړو فرض کړه په دې کې یو پلس ماینس په بیا موږ ایډینګ کوو صحیح ده دا باندې به سره کینسل شي موږ سره بس ا راشي صحیح شو نو سبټریکټ ایکویشن 5 فرام ایکویشن 6 سره 2c + 2a = 8 صحیح شو دا بل ځم سره ایکویشن نمبر 5 ځم سره -a نو a ځم سره دې طرف ته راکړه -a + 2c a می دی خو ولیکو 2c مې چې ترتیب برابرې صحیح ده = 5 صحیح شو دا زم سره سبټریکشن دی نو چې سبټریکشن ساينونه به شي چینج شي دا پلس دی دا ماینس شو دا ماینس دا پلس دی دا پلس دی دا ماینس شو صحیح شو 2 دا پلس 2c دا ماینس 2c دا د بل سره شو ختم شو یو 2a دی او پلس a دی نو زم سره شو 3a = او 8 ته چې 5 لرګي سره راځي 3 راځي صحیح شو ولدوانه سره ډیوایډ کړه زم سره a ویلیو په کار تکنه په سبان دی ډیوایډ کړه دوانه سایډونو په 3 باندې جو 3a / 3 = 3 / 3 دا 3 سره ختم شو ازم سره راغی 1 راغی صحیح شو ازم سره پوینټ شو اوس دا ا راواله په ایکویشن نمبر سکی پټ کا ایکویشن نمبر 1 کې پټ a = 1 in equation number first equation number first زم سره a + b = -1 دی کنه اوس پکې د a په ځای څه پټ کا 1 پټ کا جو 1 + b = -1 شو کنه صحیح ده کنه دا ونځو ختموم دی دې طرف نه یا مطلب زیاتره خلک څه کوي اخوا اړه یا دې سره -1 څخه اډ کا جو 1 -1 + b = دلته -1 اډ کو دلته هم څه کما سوري سبټریکټ کو دلته هم سبټریکټ کوم صحیح شو دا 1 د 1 سره ختم شو b = -2 راغی ٹھیک ده b ویلیو
پوینټ شو. اوس زموږ سره د سی ویلیو پوینټ کول دی. صحیح شو. نو سی زموږ سره په کومه دی؟ په ایکویشن نمبر 2 کې دی. صحیح شو. نو ایکویشن 2 زموږ سره څه کا ولیکه. ایکویشن 2 زموږ سره څه دی؟ بی پلس سی از اکوال ټو 4. د بی ویلیو زموږ سره پوینټ شو. صحیح ده. د بی ویلیو زموږ سره دا پوینټ شو ماینس 2. بی په دې کې پوټ کا پوټ بی از اکوال ټو ماینس 2. صحیح شو. ماینس 2 په کې پوټ کا ماینس 2 پلس سی از اکوال ټو 4 شو ګرام. د دې نه زه دا ماینس 2 ختموم د څه وکړم؟ ایډ 2 on both side. ماینس 2 پلس 2 پلس سی په خپل ځای از اکوال ټو 4. او دلته کې به ورسره څه وکړم؟ 2 به چې هغه سیټ سره ایډ کړل دې سیټ سره به هم ایډ کړم. صحیح شو. دا ماینس 2 پلس 2 دی بل سره ختم شو. سی از اکوال ټو 4 پلس 2 څه راځي؟ 6 راځي. بالکل 6 راځي. ټیک ده. زموږ سره د ا ویلیو هم پوینټ شو، د بی ویلیو هم پوینټ شو. صحیح شو. ا ویلیو هم پوینټ شو، بی هم پوینټ شو، سی هم پوینټ شو. صحیح شو. دې سره ستاسو شو ایکسرسایز شو اینډ شو. صحیح شو. ختم شو. ایکسرسایز 1.1 تاسو مکمل تور ختم شو. او چې د چا څه کوېسچن دي په کمنټس کې کوئ. صحیح شو.